د وخت په مناسبت سره دغه یو دوه شعره چې که کور کینو نو غریبي مو وجني، که کور کینو نو غریبي مو وجني، که بهر اوزو نو وبا مو وجني، دوه بلاګانې راته یو شوې خدایا، دوه بلاګانې راته یو شوې خدایا، یوه بلا د خامخا مو وجني. نور دغه یو څو شعرونه چې ګمسوم ولاړو ما دنیا را سره نه منله، ګمسوم ولاړو ما دنیا را سره نه منله، د امن چغه وه خو چا را سره نه منله. دی د تیارو خار کې معراج د رڼاګانو غوښتو، دی د تیارو خار کې معراج د رڼاګانو غوښتو، رڼا منکره وه رڼا را سره نه منله. دی د تیارو خار کې معراج د رڼاګانو غوښتو، رڼا منکره وه رڼا را سره نه منله. ما هو ایمان د محبت په فلسفو ساتلو، ما هو ایمان د محبت په فلسفو ساتلو، خو د دې خار یو نیم مولا را سره نه منله. ډیره مننه. ما خو ایمان د محبت په فلسفو ساتلو، خو د دې خار یو نیم مولا را سره نه منله. دغه یو څو نور شعرونه چې دا ځکه هر سړی زمانه مخکې مخکې درومي، دا ځکه هر سړی زمانه مخکې مخکې درومي، زما د تخیل وزرې لنډې شوې باچا، ته څه خبرې سیبه چې مونږ کم پله روان یو، ته څه خبرې سیبه چې مونږ کم پله روان یو، د قام پښتنې پیغلې مې بربنډې شوې باچا. دغه د غزل څه شعرونه چې لږ خواږه پکار دي شته، ستا کاته پکار دي شته، لږ خواږه پکار دي شته، ستا کاته پکار دي شته، د یو څو کسانو جنگ دی پښتانه پکار دي شته، لږ خواږه پکار دي شته، ستا کاته پکار دي شته، د یو څو کسانو جنگ دی پښتانه پکار دي شته، د یزید دربار کې وایم چې اوبه پکار دي شته، د یزید دربار کې وایم چې اوبه پکار دي شته، فرخرونه پې ګنډمه څو ویښته پکار دي شته، ویل یې سترګې پې تورومه لږ رانجه پکار دي شته، د پښتو ژبې خدمت له میړانده پکار دي شته، د پښتو ژبې خدمت له میړانده پکار دي شته، ستا خالد دن له راغلو څه ناڅه پکار دي شته. ستاسو او ستاسو د مینوالو یو ځل بیا ډېره مننه. ښاد اوسئ، آباد اوسئ، بریالي اوسئ.